تقریبا د امیاش کی چې مور مې الکویدن کړی دا او دا مې چې کم دی د خواخې نوم دی خدای دې بیخ تکویدن سره وباسا زدرتا وې ما د میم نس جوړیږي مې استاد یې نه سندرتا ویلې یا وې ما قسم په خدای کې چلته نه جوړم اوس ته باندې راغم ګوري وایا مې کور باندې دا نه استاد جوړه باندې قاری کې مې قاری گم بدر تن یا دا خودی بین ساپا دا میم نس جوڑی گی دی سر دا کویدن اس خبر دا وی اما دا کویدن اس خبر نیش دا کور دی را بانی روان که واو را مسترد شاہین خودی دی دا مسترد شاہین سر بی خوب آسا دا میم نا موٹر جوڑی گی او تا تیارو جوڑی گی نیو او تا جی مسترد شاہین جوڑی شی پا ما خودی پڑک میدان کیوی یو او دا خدای دې بنیادو پدربو کې وګونه ونیسه دا څه پوتو بوتو سره یې ویده.